قائم گنج علاقہ دو باغشے داغا ٹیم چکیم دویر سرا روغا کا ولا او د شورنا چ مائگریشن کو جان اندر تا دا تقریبا یوا زمونا پ یو ٹیم شے دا دواڑا داغا دی چ دیغ دے دل سولا وکڑا ویر سرا او دل شورنا پما میلا روغل پ دیغ ٹیم شے دے مروات اخپلا ہاں دے جگڑا اخپلے نور اخپلے تربرے سرا چکیم لونے والا دی دے ٹاک بولا دی دولت خیل دی کٹی خیل دی میاں خیل دی لونے دی اے دیغ دائے دیغ دے تربرینا دی اے یو قوم سارا تو تعلق لاری دیغ دے لون دے روغلل تاریخی طور بوندے دا مالی ماندو چے دیغ دے خپل لون دے روغلل یا ماسی دے وزیر دے دیغ علاقے نا دیغ دے وشارل دا لکه دا سانکتیو سانکتیو دا جاینه دا چې میرا د شورا ارد گرد چې څومره علاقې د چې پکې مونږ نه وسم و مسجد ابو دای وس خالی دا کني ګورم ویلی چې پوتې دو دا کني ګورم ویلی په پوتې دو دا تاریخي تور باندې د غزنی نه دا دوی لیارې و یاو په ګمل باندې فوجي نه تلل هندستان ته چې په دال یارو تلل چې ګمل شه او مو ګملو ماستا و بیا و د شورا په لیار باندې دا ٹاک تاکیز تلل دا دوی لیارے وی دا پا کتابی کشے بابر ہاں دے شورو والا لیار علی کلیے دو دے گملے والا لیاری ہے علی کلیے دو او دا علاقہ پا افغانستان شے دے برکستان پا نومہ بو دے ہاں یو دے دلا دا ٹول علاقہ چکیم پکتی کا یا پکتیا دوی صوبے دی او دا دے وزیرستان علاقہ دا پا برکستان بوندے یو دے دا ماسی دے اگر تاریخ نا مخشا خبر دا دے ماسی دے تاریخ نا مخشا خبر دا دے بابر دے زمانے خبر آدھو بل سر کا در ہو شئی چی تو دے لوگر ہاں کسا اکڑا چو باتا چا جائی نشی مطلب برکیوں دے غادی پشی دا جائی نی دا چی کیم لوڑل شیفٹ شوال یا مطلب دے نشتے ہو خستی وی یا مطلب پا دشمنے بونے تلیلی وی داسې ځایونه خاص ځایونه شته په پاکستان شي هندوستان شي یا په بل جو شي چې دغه د خپل نومینه باندې هغه قایم سوتلی وي لکه تو د هغه ولا بکر ولا خبره خو چې هغه کوټ لا سادات و ملتان ولا په بل جو شي داسې څه سپارت مارس یا د جلندر ولا بستیون خو مشاورې وي هغه د هر کلی خپل په خپل قوم د بابا خیل مالا د بستی دانشمندا د خپل شاخ په صوبه باندې دغه د خپل خپل نومینه ورکړی وي خو په پارټیشن باندې د سکونې په وجه باندې هغه ټول دغه د لیډ شول دا ټول پاکستان ته راغلل نو چې کیم د لاهور سره نږدې زوی یو کلای دای برکی ورته ویایي دا ویلای شي چې تاریخي ثبوت یې خو نشته چې دا دغه د برکیونه په نوم باندې دغه دا کلای دای چې پکې مونږ نه سن پین سر شه دغه عزیز بټی شهید شوایو په جنگ شه هغه برکی سارا انیر غوړا دو نو سر کمیج دا وکسی کنه تو ذکر هو چې دا کیم پینځه قبیلې دي کنه د انګریزونو ټیم شي په کیم ټیم شي تو چې 1000 زر کورا مطلب زر کورا شورا شورا مطلب دا ریکارډ باندې پروت دی خو دا پینځه قبیلې چې څنګه لري کې کنه نو دا نور خو تقریبا پنجلس کا بیلی دی کنه هغه ابوتی تو اورډر غټ نه وی کنه صدا تاریخ مری بنیادی طور باندې یو خدا دو چې د کای صوبیه وکي تر سن 1800 چې دنیا په دو شوی دو تر سن 1800 پورې خو یو عرب ابودی و د ټوله دنیا او وس و عرب تا نو چې کلا په بیموري باندې کنٹرول روغای او په زرای کاشتکاری روغلی نو ابودی ایک دم ایکسپوننشلی زیوتای شروع کړه مخشه و ابودی ډیرا سټیټک وا نو یو خو ابودی ډیرا لژ لژ وا په ډیر ډیر کام کام کلی وی ایمو یتو په بچپن شه ها وزیرستان شه ډیرا کام ابودی وا خو هغه چې لوړل یا وېس په وچا خوراک شه و شتا بابا خیل پیرون شتا کورینا شتا او په بویاکش د میجا قبرستان په نارت وزیرستان شه بویاکش وی چې قبرستان شتا او نور ځاینا خاص
په بانیک شه یه محلاشتا په داول شه آبود دی اخپل زون می نامینا او داغا ورتا مالیما دو چه میجا ورمڑی دا دی بانی ولا او دی داولی ولا ورمڑی چکیم دی دا دی پیروشان پزا مناک شه دخت اتللی دی پیروشان خو مطلع دی دل رو غلای دی مختلف زیینه یه سر و زیر خبرات لی بیستر خو که میج وقتی که تو خو زیر خبر دی که تو به هم مطلع دیگه اول فست که تو بر تویل ایشی چی پا برکی زبان شو کنه یه غیت دوین دیگه کلای دی پا هم بیش خبری که پا نیکس پروگرام شی ربطو دی هاوی مختلفی غصره کنه نو آغا مطلع دا چی چورا دول دول بودی دخی دا یو کوششتا چی میج مطلع دی دا خپل شنخط یه جوشی نه یا سرایوشی یا دا کسم یو غم پا دقیق شدادو چی کم دی پنجاب ولا یا دی جلندر برکیون دی پا دقیق شی روایتی طور بونده دقیق دی باہر نا و دا نکو و دقیق دی دی میجانا نسل جبا یه ویرا کردی دو خو نسلان طور بونده میجنا دقیق دی زیوتای پیور برکی یا ورمڑ دی ویس پا دا لند زموناک شی خود دیگ دی بحر شدی و میری جز شوی دی خود اندوستان پا ٹیم شی دیگ دی آغا خپل دا غا بلکل صفا سو تلائی و اسی سر کزا وکس سکنه ازو پا تو بنی پا دا غا دی کس سکنه پی بلوری ڈاکٹر بلکی سائنس دی دی کنه مذہبی علم دی هم مطلع دی په د ابتدایي ټیم شي کړی دی په بلوري ټپک ولا سړی ه کرنیل یې کنه او دا شاید ټول مطلب د ادب باندې دی ډېر اوبور دی چا جبا قسم ژوند دی که په دې لشکې ته مو ته د خپل ژوند برعکس بیسیکلی بیک ګراؤنډ مې خدا دی چې یو تقریبا لس کاله مې دینی سبق عربي او فارسی هم ویلی دو په سکول شې مې فارسی ویلی دو او د سکول په ټیم شې چې څومره د اردو کلاسیک لټریچر و دا میجا یه کلی یو بزرگ و شاعر و سید ایوب شاه ایده که سارا و دیر زیود کتابی نوی لائبریری و کوری هر کنجک شوی ده کتابی نا پروتوی دا طول مو ویلی وی نو میلان و طبیعت می خو لیٹریچر طرف تا ہو خو بغی ٹیم شه ده تلاش روزگار ولا یا ده عزت ولا چه کم شای و اغا یا ڈاکٹر و یا و انجینئر و نو جو ش اسٹوڈنٹ ہو اغا و تل تا یا و ڈاکٹر جوڑے تھا یا و انجینئر جوڑے تھا خو زخپل داوی ہے چے یعنی کاز پر لٹریچر شے پوتے شوائے وائے نو بیا و مو زیوتا بالکل لے ودا سن ہن سر دا دا چے پیولی رو وقت سی ٹپک بے شک مطلب دے آرمی چے مش وقت سی علامت ہے دے ملک دفاع کا ولے او په بلوري کلم مو ډېر زوره ور شي دی کنه هغه مطلب دې دی یو مشر ویلی او د کوم سر دا اصول مې دا دی چې ته دا کوم مطلب دی ډېر تی تر بي تر دی ورک دی په زبان هم مطلب دی ور مړي ډېر خطر دو نو کته څه سوچ دی کته دا کلم دې تو وای کنه ډېر روز نه وسو دا کوم د کمیزه محسوس کاوه دا احساس ګناي مو سره شتا په دا چې مو ته یو مشر ویلی په یو ټیم شي چې یو ار د بیسټ سیویلین ان یونیفارم نو زه یونیفارم ولا سړی نه و نه د میډیسن ولا و خو هغه حالات او واقعات په دغه طرف ته زه یوړله بس مختلف یعنی اکنامک فیکټرس چې کوم وي که نه ریټایرمنټ نه بعد مې بیا توجه زیوتای کتابینه ته او مطالعه ته ویر کړه هغه زیوت میں تحریر میں خو زیوت نہ دائی کڑائی او مطالعہ میں ڈیرا زیوتا کڑیے تو پداک شے یو کتوب دے میجا پجرباک شے چکیم لیکل آئی شوائی و آغا و قوائے دے برگستا دا غلام محمد خان و دے چار سدے پوپل زائے ڈسٹرکٹ انسپیکٹر آف سکولز و پر ڈی آئی خان شے دا دفتار و دتا انگریز ڈپٹی کمشنر اسائنمنٹ ویر کے انگریز ڈپٹی کمشنر نو چارلس میکالے چارلس میکالے پہ ویلے بوندے ددا کتوب ولی کا قواعد برگستا او آغا کتوب د پر ڈیر محنت سارا لکھ لائے دائی او پا فارسی یا پا پشتو رسم الخط بوندے
او کتاب شے چې کوم کانټینټ دی هغه ورمړو اردو او پښتو دا درې ژبې پکښې اننا موجود دی او په هغه کښې د دغې زمانې په حسابه باندې مو بیا هغه کتاب دوباره مې وکوت. په هغه کتاب کښې چې کوم نسخې دي هغه یوه نسخه د لوس لیکل یې د غلام محمد خان په خپل لوس لیکل یې په اسلامیه کالج لایبرری کښې دو کلمی نسخه د هغې په لوس لیکل یې نقل بیا په پښتو اکیډمی کښې پروت دی. او مطبوعه نسخه مې میندا کړه د جرمنی په لایبرری کښې هایډلبرګ یونیورسٹی جرمنی کښې. بالکل سر په دو پیرا پروگرام کې پیرا د نوی نیکس پروگرام د میچ دی په خیر شو کزه یو سوال وکم چې د دومره کوم جواد جواد برکی د کوم خلق دی کنه جلندر لاور دی پېښور دی یا کنیګورم دی یا پوس په افغانستان کوم قسم شی دی چې دغه دی مطلب دی د خپل قومي تشخص ها برقرار وساتي او مطلب دی د کوم لینګویج دی ډېره زیاته شندن سب خطره د هغې پورې اکه څه داسې تجاویز یا دا شی یې تو په ذهن شي وي که دارو سره شیر کې بیسیکلی که میجا نورې ژبې ته وکشي نو اردو وي یا پښتو وي د هغې ژبې کښې هوا لیټریچر چې روسي هغه شاعري وي چې شاعري په تصنیف تالیف شروع شي او پرنټ شروع شي دا بیا ابلاغ یو بل ته رسي. هغې نه بعد نثر چې وي عموماً که ته تاریخي طور باندې کسې نو نثر عموماً ترجمې وي ترجمې نه شروع کېږي. نو میږه ژبه چې شروع کېږي یو خو چې کوم میږه ژبې څومره شاعري دو موجوده یا زړه سر مطلب دی بالکل په اخر شي که میش وکړي بل پروګرام وکړي په ژبه وي ه کې د توپه د کتوب هم میش خبرې کړي خو د کانیګورم د نوم د شی که دغه څه تاریخ وي په کتابي نښې یا د ژبې په حسابه کښې چې بیا یې نو د میږه په ژبه کښې اکانی مطلب د ځوی نوم دی لکه د هر څه شی ځوی نوم وي هغه نوم یا وجه تسمیه معلومه وي یا نه وي. ګرام په سنسکرت شي یا د میږه په ژبه کښې کلي ته ویایي نو دا اصلي نوم یې په کتابي نښې دی کانی ګرام د کانی کلی یو وجه تسمیه یې دغه دو چې د کانی کلی. بل وجه تسمیه یې دا ممکنه دو دا خلک ویایي چې دا دی کانی ګرام نه دا کوڼی ګرم دی کوڼی ګرم چې په دا کښې وي کوڼی ګرمول د روایتي طور باندې میږه نیکه سره یوه تیږه وه جادویي برکت وله یې دا ووله هغه د خلکو ته وویل چې تاسې تیږې رو جمع کړې دا تیږه رو جمع کړه دا رو جمع کړه تیږې بیا په پانچ شوې هغه خپله تیږه کښې شوه بیا یې ورته ویل چې بس دا تیږې ته یور ورکېستی چې یور ورکړې تیږې نه هغه اسمنه بیا روبایدله ویس د میږه یې کلي نه بهر دا چې کوم ځوی شي اسپنه د تیږې نه روبوسي دغې ځوی ته د په پښتو کښې ویایي باټخڼی دا باټخڼی ځوی ویس هم شته دی چې کوم ځوی شی و دغ دی د اسپنې نه د کوڼي نه بنیادي طور باندې بزرګ ته معلومه وه پېژندل وي چې په کوم کوڼي کښې اسپنه شته په کوم کوڼي کښې اسپنه نه شته دی خو دغه راز خلکو ته وشیونه. نو سیکنډ دا ممکنات دی چې دا کوڼی ګرم نه چې کوڼی وې ګرم کېدل په دا کښې که تاریخي طور باندې کسې نو په شوره کښې کسبګر هم شته چې کوم ځوی شی ابودي وي یا لیار وي د خلکې په باندې تګ روتګ وي نو دا بیا ممکنه طور باندې هغه کسبګر رو اټریکټ کوي چې کوم کسبګر دي دا نسلان یا په کوم باندې ورمړ نه دي په دا کښې دوه غټ کسبګر دي یو پشت دی یو زرګار دی زرګرو د سرې زرې د سپینې زرې چار کوله پشو د اسپنې چار کوله د پښتنې تاریخي طور باندې کتابي کښې درې زرای معاش لیکلی دي یوه ګلاباني دو چې مرامېوې سوتلې یوه دا دو چې لوندې میداني علاقې ته ورتلل
غادي ورتلا نو لیټ ماروي کو او دریم او داوا چې د غرنا وی د کونی نه وی یس پنارو استلا دا وی دغه خپل تیرې تفنګ وی جوړاول او خرچا ولا وی هم دا کاروبار وی کو بالکل کمیش سر وکسی خیر دی کنه مو خیری سولیت کو کنه خو پښوی اډ وی کمیج وکسی د نار د سوت مطلب د بالکل مرکز سنټر کاروباری مانڈیے چی ورتا کسی او پپل لوری چی مش کسی کنا مخیل دائی مذہبی لوری کا مش کسی دی جی میل منج موتا چی زورا یو دی صرف پا کانی گورم شکی دو نور پا یو جویش دولے دلے نکی دو نو مرکزی ہاو کاروباری علمی او ما شی دا خوند مش کتلے شی نو دی برا شی چوی ای کمو دی سوچ دا بسیکلی یو خدا دی چی دی میجا کوم تی دی آرات پیشاو تر بنگال نا اوخلا تر سمرکند بخارا پورا وی تجارت کو بل داغا دے ووڑی لیار وا دے چے ووڑی کشے و گیمل ماستا وا نو دا لیارا و داوا دے کو بل تا و سنٹرل ایشیا تا تا گو ہندوستان تا تا گو پا دا لیار بوندے و دے غزنی پا لیار بوندے و پا شمال شے و چے وی آغاو بیا پا دارا خیبر بوندے تلل نو پدا وجا بوندے دا تجارتی مرکز ہوا او علمی مرکز ہوا او کسبگر ہاں پکشے بھی پدا بوندے یہ کسبگر چے کی میں اٹریکشن دیتا اسے یو دلچسپ خبر ادا دو چے زرگار او پش خوشتا پشورکشے خو دیڑ نشتا پدا چے دیڑ ویلے نشتا چے دیڑ دے پورا دعا شاہی نہ پچار بھی یا مزرای یا د میژه واړه او د دغه د وزه وشته ګوشای نوم لري او مزرای دا شاینا دا په شورک شي چې سورس یې نه موجود نه وي نو بیا دیر کسبګر چې ابوت شه هغه بیا په سورس ته نږدې ابوت شه چې تیر چیرې ته ورامه وي یا چیرې ته مزرای وي نو دیڑا بوتش دے شاعر پا طرف دے نانو پا طرف چی داغا تا نجدے ہو مزری تا اور آمی تا او دا شاعر نوی جوڑا ول نو دا لکا مجد ویلے شی چی دا کم کمینا تو یود کلل یا دا پیشی دے دے کلی چی آغا کروباری سوچو لخلق دا غا وی پشی کنا دا دا مختلف جاینا نرول مذہبی هم مشکا موزیکر در تاو کچا مخیل دا جمیل منجو پر چې کومې دا ضرورت وو نو بیا چې دا ډیر نو په شی بیا غا مزبی غا در منجو ولا شی سرګي سره کېدا کنه په شی سیخ کړی دی کنه د میجا خلک کښه ای د کنه ګورم شی بنیادی تور باندې دا وا چې یو خو چې کومې پیرخونه دی دا څلور پنځه پیرونه شاخینه دی په دغه کښه په هر شاخ شه غټ غټ عالمون او بزرګون تیر شوی دی نو دغه تا او خال کے خپل قوم تا ہاں او باہر خال کے تا ہاں دے تعلیم دے پورا دے میجا پکلک شے او طالبون وی او علم ویز دا کو آغا علم وی پیرا کر بیا او باہر تلل نو دے علم مرکز ہاں و او دا مرکز شے دا وا چے دا مرکز وہاں دے پیور سنی دے لگا پیروشان یہ پدیغی واجہ بوندے کلی نہ لرے کڑائی ہو چھے دن نظریات زیوت دے بریلوی پہلے ٹیم شیخ نوم یہ نو یا شیعہ و اسماعیلی نظریات تا نجدے وی یا دب بوندے دائی تی راز ہو چھے دائی دے شزونے تا ہاں بیت ویر کاوی نو دا خبر نو سر پیوجی شی کمیش کسی دا سے ہاں ذکر کیجی چھے دا سید مبارکشا چھے دائی کنے نو آغا ایٹ اے ٹائم دے دیو بند مدرسے سے ہاں سبق ملائی دائی او دے بریلوی ہاں مطلب سے دائی پختم سے پٹول نہ ستر اسٹوڈنٹ وہ چاہے مدرسہ سے دت یہ دی جی گا نا نو چی کلا بوجھ پہ یوز شو اسٹوڈنٹ یوز شو دخ دے بلا مدرسہ جو لکڑا دے بریلوی پنم او داغا کاس لوڑ شو آغی سے پگی سے ہاں تو مطلب دے یہ عورت علم کمپلیٹ کرائی دے نو مو دا خوش قسمتی دو چی مبارک شاہ صاحب مو پخپل ژوند سے لیدلای دائی او آغا یو د میجا د کلی داسې و چې سر سید احمد خان و اے تعلیم دے پورا په هغې ټیم شې پښتانې وویل وی چې سبق د مدرسې ویایي د پوره د پیسې ویایي په جنت شې وی زوی نه وي په دوزخ سې و گاسې وایي
نو ایمو پلور ها د سکول نا چې رواتلای و سکول یې په منځ شي پریاش نکمه د جیمه نا روغای ورته ویلی چې مولوب دغه کړی دو په جیمه په خود باکشه مسله ویلی دو چې تو سل منځین نه کېږي چې انګریزی سبق ویای نو سکول یې په منځ شي پوندې پریاش پریاش نو هغه دا وه چې ده ته ډېر مشکلات وي، مطلب دا چې مبارک شاه صاحب ته ډېر مشکلات وي، خلک ورته بلډنګ میټیریل کوڼی نه ورکول چې میژا په کوڼی باندې وه خپل سکول نه جوړاوي، په پیسې باندې دغه دی وغستل، ځنګل نه کوڼی نه ور پرېښول که نه، او خو خپل د انجمن نور اسلام یې نوم و چې کوم لکه انجمن حمایت اسلام په لاهور په هندوستان شې و داسې د انجمن نور اسلام جوړ کړی و. خو میش ویلی شي سر کنه چې د میش ایجوکیشن سره کا د پختم دا پخر دور شي د 80% د بنیاد بنیاد د جوړ کړی دی چې هغه بیا ورسته ګورمنټ سکول شه ګورمنټ سکول هاي سکول کانی ګورم نو د چې کوم خدمات دي دا ډېر زیات دي. بالکل دغه شیبونه به سول در خکو سر کنه خو دو به په خیر شو کی خو بل سول ک کنه تو ذکر وکاو چې داسې مطلب د پښی په خاص کر د افغانستان دور شو کی دولت نور داسې برکی پاکستان ستا یا انډیا شي داسې څه نو موړی کسون تو په نظر شي نو موړی چې کیم پته شوی دی په داکشه یو خو جنرال واجد علی برکی و دا ډایریکټر جنرال میډیسن و د پاکستان د فوج او یو ټیم شه قائم مقام صدر هم پته شوای دی د پاکستان د ایوب خان په غیر موجودګی کې شو قائم مقام صدر بیا جنرال واجد علی برکی و بل و چکیم د لاهور علاقہ چې پکیم شه برکیو نه بود دی هغه نومرو نه یې شو چکیم زمانو زمان پارک سره کې مې د زمان پارک د چا په نوم دی د زمان مشاهیر هستی و بل په 70 شه گورنر و خوا جنرال لیفټیننت جنرال خواجه محمد اظهر د کې پی کې گورنر پته شوای دی بیا بل مشهور ورماړو د ایئر فورس چیف بیا ورسته جائنٹ چیف اف سٹاف جائنٹ چیف اف جنرال سٹاف جوړ چیئرمین جائنٹ چیف اف سٹاف سی آغا جو شو فاروق فیروز خان دا ورماڑو پتاویزا مناقش جنرل لیفٹیننٹ جنرل سکندر افضل لیفٹیننٹ جنرل فاروق احمد خان دا دے دا ٹول دے لاہور برکیون دی دغی لاہور برکیون سارا پرشتیک شے چکیم دیرونی دی دا معاشتی طور بندے دے سارا گاڑ دی پاگاک شے لیفٹیننٹ جنرل زاید علی اکبر دائی جنرل کمال اکبر دائی دا پوتے شوی دی او دا لٹریچر دا غنور سیڈ بنی چل دا سی کسون شتا پشی پا دغی کشی دا پنجابی دا ٹولی نا چکی ما کمپیکٹ یا ٹولی نا ستر ڈکشنری لیکلی دو دا دا لاہور یو بزرگ دا دا لیکلی دو سر کمیج وقت سی خاص کر کنی گورم کنا په دیک شي دا سټیپ بای سټیپ چې کوم کورینا جوړ دي کنه ډېر خوشالي و کنه اوس هوټل سره ډېر ګډ وډ دي نو دا قسم لکه مش خو یا په فلمینه په دغه شي چې کسې کنه دی یونان یا ګریک ته چې نور چې تور نور داسې ملکین دي یې غو داسې هغه دي نو په دیک شي څو داسې کومه فلسفه دو یا کومه غو زړه زمونه کې دا یو ریواجی تور بوندې د شارګو چې کوم په ورکشه او تعمیر او طرز دا دغه د ټیرسټ هاوسز ولاو دا کا په چترال شه کسې په پښتانه په ځینې نورې علاقې کې شه دي او په شورک شه دي په دا کې عموما په شورک شه یو خاص فیچر دای چې بازور یې کورډ دای چې په لیاره وتلې ازیو ته در باندې پوسا نه کور ولا تلایو به پوسا په لیاره باندې ها تلایو نو دا د تعمیر یو طرز و په دیکشه یو خاص خاص یعنی اکنامیک یا سوشل ریزن نشتا په دا چې هغه کښې څه پروټیکشن یو ف
فیملی گاڑی فیملی ہوئے نو یوا فیملی ہوا اگے تا چار دیواری ضرورت نہ محسوس کے دا بالکل سر روشی کے دا کلچر بدے بیجو کسی کنا او کمیج متا یودی کنا چھ مطلب دے او کلو ورو کنا جس زنانا لیا جن کے پہلے وڑکی ہوئی کنا گاڑو سندر ویلے غای ویلے مودا ذکر درتا او کوال کنا چھ دا کیمو دے کورد ولا زکا سغاتان شاینا سیم دے میجولا نو دا کلچر بندے کالش کی تو دا سے یہ دے خاص کر دے کیما چکیما موجودہ دے اتان طرز دای یا دے بادل طرز دای دا دے میجا دے پشتانے دے مسی دے نو خستای دای اے میجا چ خپل طرز و آغا سرکولر یعنی پیو سرکل شے ڈانس و خو داسې طرز نه و لکه چکیم ته اتان ویلای شي او چکیم د شودې د اودوله بدلې وې دغه ها بدله نه وای هغه ته نوم و رو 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 یې ورته ویل نو رو رو یو یاد وې رو رو خو په کتابي نقشې محفوظ دي په خپله ژبه کښې نور د جلندر شیهان چکیمې زاړې زاړې بوډوګونې وې دا و الفاظ وی ویل پک شو دیکھ شیخ و پمانا وے نہ پیدلے دے وقت سرا الفاظ بدل شوی دی پداکش موتا رویوت شو یو بزرگ دائی حسان ضیا دا تقریباً یو اتیالا سکول عمر یہ دائی ویس کینیڈا کش پنڈے جی د کی توپ جو لکھل آئے دائی جالندر کے پٹان پداکش دے جلندر پٹان ہسٹری او کلچر او روایات او رسم دا ٹول پکش لکھ دی یو بل کی تو لکھلائی شوائے دے سن 1700 زموناکش آغا دائی تذکرۃ الانصار چکیم دے میاں روشان کیم نکاح دے ابراہیم دانشمند اولاد اے دے چکیم تاریخ دائی دا ټول په تذکرۃ الانصار شې لیکلای دی دا په فارسی کې شې و او بیا د په چا باندې په اردو کې ټرانسلیټ کړای دی ویسا غان تذکرۃ الانصار ها په پرنټ شې موجود دی او د جالندر کې پټان ها موجود دی سر په دا کتابینه شې چې مشکسي دی برکی چې کوم تاریخ دی نو تو زهره خبره دو ډیر سټڈی دی دوپی تا کیم اتھینٹکس کاری جی کنا یہ تو د خپل د چکیم علم د کړای دی د څه کتلی دی ریسرچ د کړای دی پدا شي کته می د کتین کی تیرو وشای کنا یا مو خپل د طالب علم په ایسو تور باندې دا خیال دای چې می جا د کوردستان یا د خراسان ناروغلی دا نور چکیم شجره دی دا ڈیرے قابل بھروسہ نہ دی نہ دے میجا دے قوم نہ دے نورے کو میں پدا چ پدیک شے ڈیرے خبریں دا سے دی چ من گڑت یا انوینٹیڈ دی اے نورے ہاں او ڈیر پکش خود ساختہ خبریں دی او لج پکش رشتیہ دی خدا دے خراسان یا دے کردستان اوریجن چکیم دائی دا ڈیر زیوتائی قابل بھروسہ دائی او میجا چکیم فیچرز دی دا چلکا دے جلندر پٹان دی ایغے فیشیل فیچرز دے کردونے سارا وجدے فیس زیوتائی ملاوی جی میجا خو نسل مسید سارا نور خلق سارا گڑ وٹ شوائی دی میجا فیچرز مکس دی خود ایغے فیچرز چکیم دی آغاز یوت فیر دی شکل صورت ہوں دے او قدیز یوتا ہے دائی او مخی ویجد مغدائی خپل گوشائی پہ جوندہ شکانا چے جلندر پٹان چے رہو بھی نے نو آغا فیچر ہو بیا دے عمران خان سارا پچھا طریقہ لر ڈیر ملاوے جی سر ڈیرا شکریہ دا کہ انشاءاللہ پہ بل پروگرام شو بھی آغا پہ زبان کی کنا نو ڈیرا شکریہ دا ڈیرا شکریہ ڈیرا مہربانی جی تو سمی جاو بالی موتا مو کار ہوکڑا او مت ٹوٹا پوٹا ڑیند گوٹ میں چچا خیالات وی دا میں پیش کرل
پداکشی کا چ غلطی وی نو امید دائی چے کارین وی معاف کو او چے کیم ایکسپرٹس دی اگے تا دعوت دائی او گے تا درخواست دائی چے غائے دغی چے کیم جو شے غلطی وی اگے تا سی دعو کو چے کیم سٹوڈنٹ دی او کیم دی ریسرچ فیلوز دی اگے تا یو ایف آئی دے شائے ملاوشی کتین کے دعو مطلب دائی ڈاکٹر کرنل ریٹائرڈ الہی جان برکی صاحب ڈیر خوندور خبر ہوئے چی اور دے برکی پکوم بندے بالکل تو سمجھنا چینا دغی و بلائی سا ہوئی او صرف برکی زبا ہوئی نو پو برکی زبا بندے ہو مطلب دو سرا میجو بیا میوا مرا کیاوی آغا ضرور وقت سے یا خوب وقت پورا یہ تو سنو خلی اجازات پلوی خدایم سپورا خواشول عبود ہوئی.